وای شاعر یم حساس یم په دې خپل قام خفه کېږم شاعر یم حساس یم په دې خپل قام خفه کېږم ځکه لفظونو نه مرهم په خوب جوړوم او پیغلو ظلمو مې په ټیک ټاکو کې جامې وویستې ټیلر خو نه یم زه به کم یو له پرتوګ وای شاعر یم حساس یم په دې خپل قام خفه کېږم ځکه لفظونو نه مرهم په خوږ جوړوم پیغلو ظلمو مې په ټیک ټاکو کې جامې وویستې ټیلر خو نه یم زه به کم یو له پرتوګ جوړوم ښه جي او دا یو شی یاره که ډېر صاحب مې رحمت نه شو جواب به یې وویل ښه به قلاره یې ووایه تعدي نشته خاموش وایي د بنیاد نه دا کچه د آبادۍ باندې پخه ده د بنیاد نه دا کچه د آبادۍ باندې پخه ده ته په دې باندې نازېږې دنیا څه ده دنیا څه ده دا دنیا یوه نقشه ده د نولي مار تماشه ده د دې خوند چې چا سکلی نه خلاصېږي تې نشه ده چا پې کر وکړو د ګلو ظاهري هسې پیشه ده چې ته ګورې تا ته ګورې بې وفا غوندې شیشه ده وعدې واړه لباسي کړي بې وقوفه یې همیشه ده ظالمانو له زندان دی بدعملو له ورشه ده د دنیا ژوند امتحان دی دا ستا مخې ته پرچه ده ته په دې باندې نازېږې دنیا څه ده دنیا څه ده وی که دلته څه عمل وي به هلته په بدل دلته دواړه ستا اختیار که پې اور کرې که ګل که حرام خورې که حلال دا دې هم په اختیار خپل لارې دوه درته پرتې ته کړې کومې ته مزل دوه ځایونه اوسېدو له زندان اخلي که محل دغه هم ستا رضا ځان له خوښ کړه یو منزل ټوقه مه ګڼه خانیه ټوقه مه ګڼه خانیه حقیقت دې ښه سوچه ده ته په دې باندې نازېږې دنیا څه ده دنیا څه ده د دنیا مثال د ډمه تې د خیمه کوه تمه په میدان درته ګډېږي تر اخره سمه دمه چې ستا ټول سړیتوب وخت یې سړه پرېوځي بېغمه دا د اصله جادوګره خلک لاندې کړي د دمه لوی شاهان یې پرځولي د خپل تخ او د قلمه لوی ولیان یې دوکه کړي برسیسا ګورئ عالمه دا ارزي غوندې جنت دی د دې عمر له دوکه ده ته په دې باندې نازېږې دنیا څه ده دنیا څه ده اخیرنی بند دی وایي زه نه غر یم نه ډېری یم نه ګنی نه ګنېری یم دا د ځان دپاره وایم څه بې عقله ککری یم نه رحمان بابا ولی یم نه حافظ د الپوری یم نه مې شکل د لیدو دی نه قابل د شاعرۍ یم دنیا پیژنم د اصله ځکه تا ته په زاری یم د اقبال ځواني یې نوش کړه داخل کړی په پیرۍ یم دې زما ځواني خوړلې دا زما د ځوانۍ غله ده ته په دې باندې نازېږې دنیا څه ده دنیا څه ده د بنیاد نه دا کچه د آبادۍ باندې پخه ده ته په دې باندې نازېږې دنیا څه ده دنیا څه ده او یوه قطعه پکې ووایم د الله په قدرتونو کې په پام شه اور په خپله اجتهاد د مخلوق نور خوري او رب په سر د پاسه سر دی پیدا کړی په مخلوق کې داسې هم شته لږې اور خوري او یو څو غزلې وپکې ګیم ښه ښه جي دا یو څو شعرونه وایي سوالونه مې بلها راوړل جواب رانه مخ پټ کړو یادونه مې ټول هیر شو چې کتاب رانه مخ پټ کړو په چا باندې چې ډاډ وم په چا چې نازېدمه نن وګوره نن هغه یو جناب رانه مخ پټ کړو وای شاکر مولانا ګوره بیا خانزیب صاحب چې شهید شو د دې وطن توتیانو په نقاب رانه مخ پټ کړو یو نر و مسلمانو د دې خپل قوم ترجمانو د شعر خزانه وه خو توراب رانه مخ پټ دا خالص تازه وه تب تخیږي یو به داسې روماني غونته کېږي وایي سره بنګړي او سپینې لیچې لکه وي چې وینې لیچې سایهدارې جوړې شوي ګوره دا نازبینې لیچې په منګولو یې نکریزې په بنګړو رنګینې لیچې سه عبس خاورې ایرې شوې د چا شوې د مینې لیچې سه بنګړو ګړو قبضه کړې سر د میله ځینې لیچې هله کړه مې سر نه لاندې ګلې دا مهینې لیچې هله کړه مې سر نه لاندې ګلې دا مهینې لیچې د خاموش سر پې دمه کړه کړه خورېږه وینې لیچې او نور پکې ګورم کم یو
هغه دغه والا نه و دغه دې ته چشمې سر کم یو دا خو پردی متل دی وایي نوي دوران ښه حیاناکو خوړل دې بې حیا بلا په چاکو خوړل بورقې پړونې لوپټې له راغلل پیغلې ځوانان رانه ټیک ټاک وخوړل دا شعر واورې ښه بورقې پړونې لوپټې له راغلل پیغلې ځوانان رانه ټیک ټاک وخوړل ناپوهو خلکو خوراکونه وکړل زموږ پوهان خلک خوراک وخوړل چا ملاوټ په دوکو وګټله چا په مړه خېټه خپاک وخوړل څوک تعویذونه کوي پالونه ګوري دا مذوبان خلک چالاک وخوړل په دې وطن د هر چا خپله مرضي ډېر خاوندان د ښځو واک وخوړل خاموشه اوس یو د تپوس څوک کم دي خاموشه اوس یو د تپوس څوک کم دي د تپوس خلک رانه خاک وخوړل ډېر خاورې ایرې شو خاورې ایرې شو که د مرحل صاحب د پکې غږ ورکوئ ګورئ وایي هغه الله دی چې هر کار کوي هر چا نه بغیر کولی هیڅ نشي مخلوق د یو سبحانه بغیر هغه جنت و د څه څیزو مکمې نه و پکې ادم خوشحاله پکې نه و د هوا نه بغیر بابا قدم چې ایک یوازې په دنیا کې کېښو څنګه ښکارېدله دا دنیا به د انسانه بغیر او چاته فریاد وکړم چې خپله نیمګړتیا ښکاره کړم دلته ما څوک لیدلی نه دي د ارمانه بغیر او د لوی الله به څه د صبر او د رحم وایم خاکسار صاحب د لوی الله به څه د صبر او د رحم وایم تلو ابو جهل به کعبې ته د ایمانه بغیر او سړی د قدر هم بې قدره ملامت ښکاري چې څوک پردي واده خیرات لذي وینا نه بغیر او دا یو قانون دی خو نخا د بدو بد جوړیږي تمیز به څنګه د بهارو د خزانه بغیر او مشقت غواړي خوب قربان شي هم بدن ستړی شي جنت ګټل نه کیږي چېرته د تاوانه بغیر او زه خاموش دواړه سترګې پټې کړم په سوچ پرې وځم خپل پښتانه چې چېرته وینم د حیا نه بغیر دلته بل چېرته یو انتخاب دی او پکې راوړي که نه صدر صاحب به پکې ترنم اورو ګورئ هغه به اورو که نه د محبت د هغې هغه چې دی هغه به وایي هغسې ووایه هغسې ووایه مونږ به سره پکې تا ته یاد دی دغه عبرانه دی ورته ولیکه چې وایه ها ارشاد شو ارشاد وایي ځمکه چې تږې شي فریاد توبې خواران وباسي چې الله غواړي د وریځو نه باران وباسي مونږ په جنت وطن کې اوس ناخبره خلک دې کائناتو نه پیدې به ماهران وباسي او مونږ تش په نوم مسلمانان یو په کردار کې نه یو اسلام زمونږ دی او خواږه کافران وباسي سودخواره هم زکات ورکوي د ثواب په تمه خو ګوره فصل ښه دانه په څښا ډېران وباسي او و د الله په نوم خیرات چېرته مطلب یې بل و ماړه یې ځای کړو او بهر تې فقیران وباسي بیوټي پارلرې اکټرانې کلینډرې شولې ښځې راووتې د هر کار نه نران وباسي او د بعضو نه پښتو ادب کلتور هیر شوی د بعضو نه پښتو ادب کلتور هیر شوی خپل کار یې پرېښی د هر څیز له تصویران وباسي او په پښتنو کې ډېر هوښیار شته باشعوره خلک خپل ته پیزار وړي خو د خدای کور ته پیزار وباسي د خلکو لاړې عقیدې په پیر تعویز جوړې شوې
او چې ټول بېمانه شي په دې شکر پیران وباسي ورته حیران شم څو لفظونو کې قصه بیان کړي په دوو بیتو کې نچوړ څنګ شاعران وباسي خاموشه غواړي خو جنت خو دې ته هم سوچ وکړه خیره د زرو نه په اور کې زرګران وباسي صحیح و لکه اوده کو خاموش صاحب اوده دی دا ته ګوره دی اوده شو موږ خو اوده کېږو پسته خو دی خو اوس اوده شو موږ اوده یو خو ستا سره ویو خو خاموش صاحب د شاعري دی لکه ډېره بل پکې ویم پوره سره ده وای پیر ملا مې هسې د ایمان په بله واړو جوړ نه شو د زړه زخم درمان په بله واړو هر یو ستوری ماته اشارې کوي چې ستا یمه خپل پسې د شپې مې ټول اسمان په بله واړو وس هغه ښایست او د خوشبو دوران پې تېر وتو خسم سور چمن و خو خزان په بله واړو چاړ مې کړه دنیا د خپل نصیب هر در له بوتلمه بخت کې مې تخ نشته ما جهان په بله واړو او نه به و تقدیر کې ځکه هره منصوبه ناکام یو ارمان پسې مې هر ارمان په بله واړو نه راځي وس څنګ له وس خواږه د وصال نه راوړي څه لالچ رقیب مې خوږ جانان په بله واړو خاموشه د وطن بوزغلۍ داسې ګلۍ خاموشه د وطن بوزغلي داسې ګلۍ ووهل دغه ټیک ټاکرو مې هر ځوان په بله واړو